Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to my channel. On this channel, we will learn full stack web development. په تیر شوي کلاس کې موږ د HTML attributes زده کړل. موږ دا زده کړو چې attribute څه او attribute ولې یوز کیږي او syntax څه rules څه او موږ title او href attribute practically یوز کړو. نن به موږ src width height alt دا به زده کوو. او د نننۍ لیکچر نه بعد به تا امیج کنټرول کولی شي او ویب سایټ به ارګنایز کول سٹارټ کړي. نو راځئ د لیپټاپ سکرین ته نن ګورو چې څنګه به امیج کنټرول کړي. نو را به شو او وی ایس کوډ به اوپن کو او وی ایس کوډ کې به دلته یو فایل واخلو او فایل له به نیم ورکو image src .html دا ما انټر کړلو او دلته به د HTML سټرکچر راولو. اوس سوال دلته دا پیدا کیږي چې څنګه به براوزر ته دا پته لګي چې دا ایمیج په کوم ځای کې پروت دی. نو دلته اټریبیوټ یوز کیږي SRC مطلب سورس، مطلب د فایل د کوم ځای نه لوډ کول دي، دا فایل د کوم ځای نه راوچتول دي. فار ایگزامپل دلته ما واغستلو ایمیج img ایمیج او دا ما کلوز کړلو او په دې کې ما ورکړلو SRC او SRC کې ما ورکړلو nature.jpg. نو دلته زموږ سره ایمیج څه شی دی او SRC زموږ سره څه دی اټریبیوټ او nature.jpg دا زموږ سره ویلیو ده. فار ایگزامپل دلته زه یو ایمیج بل اخلم او هغې کې زه ورکوم ایمیج img ایمیج او ایمیج کې ما ورکړلو او ایمیج کې دلته ما ورکړو cat.jpg دا ما انټر کړلو او دا ما په براوزر باندې رن کړو. دلته زموږ سره ایمیج ډسپلی شو. براوزر زموږ سره SRC ریډ کوي او دا هغه لوکیشن نه هغه فایل لوډ کوي، هغه ایمیج لوډ کوي. خو که زموږ سره فایل نه لوډ کیږي نو هغه زموږ سره بیا په براوزر څنګه ښکاري. فار ایگزامپل دلته ما ورکو د کیټ په ځای ما ورکو ABC او دا ما رن کړو په براوزر باندې، دا ما په براوزر باندې رن کړو نو زموږ سره دغه شانتي سټرکچر شو کیږي او ایمیج زموږ سره نه شو کیږي ځکه چې براوزر دا SRC ریډ کوي او په SRC کې اډرس نشته دی، موږ رانګ اډرس ورکړی دی نو موږ ته ریزلټ هم رانګ میلاویږي. خو دلته اوس زموږ سره راځي یو بل اټریبیوټ، دې له ما واپس ورکړلو کیټ او دا ما رن کړلو نو زموږ سره د کیټ ایمیج چې دی هغه ډسپلی شو او دا ډېر زیات غټ دی، دا ایمیج ډېر زیات غټ دی. نو د دې ایمیج دپاره د دې د سایز د کمولو دپاره زموږ سره یو بل اټریبیوټ هغې ته وایي width او width کې ما ورکړلو 100 او دا ما رن کو open with live server. نو زموږ سره د ایمیج سایز وړوکی شو، کم شو، کټ شو. خو دا ډېر زیات کټ شو، زه یې لږ غټول غواړم نو بیا دلته مونږ ورکو 200 او زه یې بیا چیک کړم نو زموږ سره سایز لږ نور هم غټ شوی دی. وچ چې دی دا هاریزنټل سایز کنټرول کوي. خو بیا زموږ سره د هایټ دپاره یو بل اټریبیوټ دی چې هغې ته وایي هایټ او په هایټ کې ما ورکو 150 150 او دا ما رن کړلو زموږ سره د دې هایټ هم کم شو. هایټ چې دی هغه ورټیکل سایز کنټرول کوي او ویټ چې دی هغه هاریزنټل سایز کنټرول کوي. زه دې دا یو ختموم، دا یو ترې ختم کو نو لږ به کلیر شي. خو که زه د دې د هایټ نور هم کمول غواړم چې بیخي کم شي نو د هغې دپاره زه به ورکړم دلته 300 چې زه ورکړم نو زموږ سره به یې ریزلټ داسې شو کېږي. خو
دا به زه واپس 100 کم زموږ سره واپس امیج برابر شو. خو که نیټ سلو یا امیج ډیلیټ شو نو یوزر ته به په ویب پیج باندې څنګه پته لګي چې دا امیج د څه څیز و، دا امیج د څه و. نو د هغې دپاره یو اټریبیوټ یوز کیږي چې هغې ته وایي ALT. زه به وي ایس کوډ ته راشم او په وي ایس کوډ کې به زه دلته ورکړم ALT. دلته فار ایگزامپل زه ورکوم 8 او فار ایگزامپل زه د دې نه د جی لرې کوم چې زموږ سره د الټ د ریزلټ پته ولګي. نو چې زه دا اوپن ود لایو سرور کم زموږ سره به دلته ټیکسټ شو کیږي. دا الټ دا ټیکسټ راولي، دلته په براوزر باندې ټیکسټ راولي. د دې پکچر چې کوم نیم دی نو هغه نیم دلته شو کوي چې پته لګي چې دا پکچر د څه څیز و او دا د څه څیز په باره کې و. رول همیشه یاد ساته چې په هر امیج کې الټ لګول دا یو ښه پریکټس دی. اوس زه تاسو ته یو نیو اټریبیوټ ښیم چې هغه زموږ سره په فیوچر کې ډېر زیات امپورټنټ دی چې هغه زموږ سره کلاس دی. کلاس ډېر زیات امپورټنټ دی په فیوچر کې. که چېرته زموږ سره 10 پیراګراف دي او هغه 10 پیراګراف ته مونږ یو شانتي ډیزاین ورکوو نو د هغې دپاره مونږ سره یوز کیږي کلاس. فار ایگزامپل دلته ما واخیستلو پی او په پی کې اټریبیوټ ما ورکړو کلاس او په کلاس کې ما ویلیو ورکړله سیم سټایل. دا ما ویلیو ورکړله دلته. دې کې ما فار ایگزامپل دلته ما واخیستلو ویلکم او یو بل پی زه اخلم او په هغه پی کې زه کلاس ورکوم سیم سټایل او په دې پیراګراف کې زه ورکوم هلو ورلد. اوس که موږ دې دواړو پیراګراف ته سیم سټایل ورکو نو موږ به دا یو کلاس دا د دې نه اوچتو او په سی اس اس کې به ورکو. خیر دلته کنفیوز کېږئ ما ځکه چې دا به مونږ په سی اس اس کې بیا کلاسز یوز کوو نو په هغې سره به ستاسو بالکل په ذهن کې کښېني او پوهه شئ به پې. خو جسټ یو اټریبیوټ دی نو دلته یې ځکه ټچ کوم او ډېر زیات امپورټنټ هم دی ځکه چې دا په فیوچر کې او بیا په سی اس اس کې به مونږ ته ډېر زیات ضرورت راځي د کلاس اټریبیوټ. د یو ریل اگزامپل سره ایکسپلین کوو چې د سکول یو کلاس دی او په هغې کې ملټیپل سټوډنټ دي خو سیم کلاس دی. کلاس حقه سیم دی، سټوډنټ پکې ملټیپل. نو دغه شانتې زموږ سره دا کلاس هم دی. دا زموږ سره که ډېر هم موږ سره پیراګراف یا هیډینګ هر څه چې خو چې کلاس یې دا یو یې سیم ویلیو یې پکې نو مونږ یې په سی اس اس کې هغه ټول ته یو شان ډیزاین ورکولی شو. که چېرته زه یو یونیک الیمنټ سلیکټ کوم نو د هغې دپاره بیا زموږ سره څه یوز کېږي. د هغې دپاره زموږ سره آی ډي یوز کېږي. آی ډي یو اټریبیوټ دی زموږ سره هغه یوز کېږي. آی ډي ریپیټ کېږي نه، د هغې ویلیو ته ریپیټ کولی نه شي. هغه سپیشل کار کوي د سپیسیفیک ټیګ دپاره. فار ایگزامپل دلته ما واخیستلو پی او په پی کې ما ورکړلو آی ډي او په آی ډي کې ما ورکړلو مین. دلته ما ورکړو ویلکم او یو بل پی زه اخلم او په هغه پی کې هم زه نیم ورکوم، زه آی ډي ورکوم او آی ډي له نیم ورکوم، ویلیو ورکوم، دې له زه ویلیو ورکوم 0. نو آی ډي هیڅکله ته د کلاس سره یو د کلاس په شانتي سیم ویلیو نشئ جوړولی. د آی ډي د سپیسیفیک ټیګ دپاره یوز کېږي. لکه دلته ما ورکو مین او په بله آی ډي کې ما ورکو آی ډي ورکړه 0، د هغې ویلیو مې ورکړه 0 او په بله آی ډي کې ما د هغې ویلیو ورکړه 0. فار ایگزامپل زه چېرته داسې لیکم دلته زه یو پی اخلم او په هغه پی کې زه ورکوم آی ډي
او ID کې زه ویلیو ورکوم مین او دلته ما ولیکو A او یو بل پی اخلم او په هغه پی کې زه ID ورکوم ID مین سیم ویلیو ورکوم سیم ویلیو پټ کوم او دې له ما ورکو B نو دا زموږ سره روان دی داسې بیا زموږ سره ID کار نه کوي صحیح چې زموږ سره دی هغه مین او هیرو دغه شانتي زموږ سره ID لیکلی کېږي ID صرف د سپیسیفیک ټیګ لپاره یوز کېږي لکه څنګه چې د هر سړي د CNIC نمبر هغه یونیک نو راځئ دلته یو مینی پروجیکټ جوړو دلته ما واغستلو H1 او H1 کې ما ورکړو مای ویب سایټ او دلته پسې زه اخلم ایمیج IMG ایمیج او په ایمیج په SRC کې زه ورکوم cat.jpg او د دې ویټ زه ورکوم 200 ویټ او ډبل کوټ او دلته ورکوم 200 او هایټ یې زه اخلم 150 او په الټ کې زه ورکوم cat او بیا زه دلته یو پی اخلم او په پی کې زه ورکوم کلاس کنټینټ ویلکم او بل یو زه بل ټیګ اخلم بټن او په بټن کې زه کلاس زه ورکوم ID او ویلیو زه ورکوم سبسکرایب نو دلته کوېسچن تاسو نه دا دی چې په دې مینی پروجیکټ کې څومره ټیګز یوز شو څومره اټریبیوټ یوز شو او څومره ویلیو یوز شو دا تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې ووایئ او نننی لیکچر و زمونږه د HTML د اټریبیوټس د ویټ هایټ د الټ او کلاس ID د اټریبیوټ زموږ سره ویب سایټ سمارټ جوړی او په نیکسټ کلاس کې به مونږ د HTML لینکس او انکر ټیګز دا به ډیپ زده کوو او د ویب سایټ سره به یې کنیکټ کوو که نننی کلاس تاسو هیلپ کړي نو د ویډیو سره لایک کا او چینل ضرور سبسکرایب کا میلاویږو زموږ په نیکسټ لیکچر کې سره د کوډ